به کور بیماری په کې را سرګند شي یو منټ او وی پیغله جنې او دا زړه خزه دې بدل او دا ګونجې چې یاد کا کنه چوکرا کرور نو ولې ما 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 چې تا لکه دی وی کنه چې دا سم خونه ګونجې شي سرونه ګر ما خدا سي دا سي هم نه دي ویلي ګر او بیا برته ور دي یاد کرا نن سبا د خزو خبرې شي وی دي نن سبا د خزو خبرې شي وی دي څه شوي برتوري شي کومه خزا ده دا کومه برته ور خزا ده دا وی چې هغه زړه خزا لري کو پی ا دې تاسو ته نه ګوره دا زبا خبر او خواري وسره غي کړي کوه غي باد کړي او هغه چې هغه زړه خزا لري کا ولې خیر خدای والله کې لري کوم او هغه مړ شو یو مره او هغه مړ شي بیا هغه مطلب مړ شي نه شنو ماما هغه خواکی هغه خواکی کت ویلی دی شاعر کنه شنو ماما خدا د شعر غزلو دا خو شعر ولته سوي چې دمه دا خو د ریټری او فرید پیغلی لکه خو لکه سخت د اغه تیر کړو فرید پیغلی ولې خرابېږي لکه یو سیس دی او زه خیر دی وکی ورن شو شو نه مت بتختا بختیارا کینه مونږه خزیا خاغه سمرو خیر ته بچو زمانه بر دې کنه زر لاړو ما دا خو بیګا ویلی وی تعالی بلا کومه چا دې ته وی خزی میرا ته زه خوشاله ما استاد ابل لاس به ستنګ شي اما به تاسو به ستنګ شي وی دا ولی ها ما دا خو بیګا ویلی بس چې بس تاج سوی بس ابو شي بس زړه کومه د زلو هغه وی د غټه خزه کنه چې هغه خاون ته کله په جون کې نشوي زه تعالی بل واده کوم ما ته ویلې دي خزه تعالی بچ دې خزه څنګه شوي ته مو وال ټکول کې جګړې پکې د خزه بخوایشات نه پوره کې مور کرے نه پرېګې دي شاپینګ کول نه کې نو زکا دا الله دې داسې خزه نو ساتي مطلب دا چې بل نه بل دا بس دا یو خزه ډیره وفادارې خی خزه کې وفا ډیر زیاتې ولا سړو کې نشته سړو کې دومره د ټکی وفاداری نشته نه نشته سړو کې سړې وای وفا نه وفاداری په خزو کې وي روج بیا د وفا خو ها وای جان وای بیا ګوره خف خزه یې چې داسې کار وکړو چرته زو چې بختا د اجګول بابا اجګول بابا نه اجګول شنو ماما ول بریک لزو اول بریک لزو شنو ماما خزه یې وړغونډه ته باخ بیا واپس راځو شنو مينو شو ستاسو خپل شو وړه ته